أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله، اتقوا الله، إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. صدق الله العلي العظيم. ده آياتنا دا سورة حجرات لمرني آياتنا دي. سورة حجرات بترتيب كي نتلويشتم سورة دي او بترتيب نزولي كي فنزول كي يوصلو شبجم لمبر سورة دي، يعني دي يوصلو پنزة سورتنا تردي سورة مخ كي نازل سوي دي، يوصلو شبجم لمبر دا سورة نازل سوي دي. دا سورة مدني سورة دي، يعني دي تر هجرات ورست نازل سوي دي. اتلس آیاتونه لري، دوی رکوی لري. په مخکنیو دو سورتو کې الله عز وجل د جهاد بیان کړیو. جهاد هغه عمل دی چې په هغه عمل سره د ټولنې او د شاوخوا لري او پرتو سیمو د ټولو انسانانو اصلاح د اعمالو راځي، یعنی د ټول اولس، د ټول امت، د ټولې مجمعې اصلاح په جهاد سره راځي. او په دې صورت کې بیا الله عز وجل داسې بیان کی چې په هغه بیان سره اصلاح د نفس راځي، خپل ځان سره اصلاح کی، د نور اصلاح، د ځان اصلاح، د نور اصلاح، د ټولنې او د اولس اصلاح، دا په جهاد سره راځي. او یو انسان باید خپل ځان ته هم متوجه، نفس یې هم اصلاح وي. په دې آیاتونو کې داسې څه بیانېږي چې په دې سره د اصلاح د خپل ځان راځي. البته د دې صورت بعضې برخې د ځینو واقعاتو سره تړلې دي چې د یوې خاصې پیښې پر موقع به دا آیات نازل سو، خو حکم یې عام دی و ټولو انسانانو ته هغه حکم پیش کیږي او هغه حکم ورته متوجه دی. دا چې هره واقعه او شان نزول یې بیان سي، آیات قربانی بیان سی، پیغام اورست بیا خپل بیان وو ان شاء الله. تعالو مړه آیاتونه درې آیاتونه دي. د دې آیاتو تعلق ترې وی واقعې پوری وی ولاند واقعا. هغه واقعا په دې ډول باندې و چې د بنو تمیم قوم پیغمبر علی السلام ته یو څوک راولېږي او د پیغمبر علی السلام په حضور کې عرض وکړي چې اے د الله پیغمبره، موږ ته یو څوک د امیر په حیث باندې وټاکه. یو کس راته امیر که چې ستا د لورې څخه زموږ طرف ته امیر وي. نو پیغمبر علیه السلام چې کله دوی ته امیر ټاکي، د پیغمبر علیه السلام اصول داسې و چې هر کار به یې په مشوره باندې کوي. نو صحابه ورته یې دا خبره پیش کړل. صحابه خصوصا حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله عنه او حضرت عمر رضی الله عنه، دی مخکې تر دې چې پیغمبر علیه السلام ته مشوره ورکړي، په خپلو منځو کې د دوو کسانو نمونه یاد کړل. ابوبکر رضی الله عنه ویل چې قعقاع بن معبد رضی الله عنه دا دی د بنو تمیم قوم امیر. حضرت عمر رضی الله عنه ویل چې اقرع دا یو بل صحابي و، دا دی د دې قوم امیر. د ابوبکر رضی الله عنه او د عمر رضی الله عنه ترمنځ دا خبره اوشتل حتی چې غږونه یې پورته سول. کله چې یې غږونه پورته سول، نو الله عز وجل دا آیاتونه نازل کړل. په دې آیاتو کې دوی ته هدایت وکړي چې اے ایمان والاو، تاسو دوه کاره کوئ. یو کار به مو دا وي
چې پیغمبر علی السلام پر یو کار باندې اقدام نه کړی تاسو دا هغه اختراغ مخ کی په عمل لاس پوری کوي ما تاسو انتظار وکي چې د الله پیغمبر څه فیصله کوي او دوهمه خبره دا ده چې تاسو کله د الله د پیغمبر په حضور کې خبرې کوي نو تاسو د خپل ژغونه د پیغمبر علی السلام تر آواز مه پورته کوي خبرې د یو چا سره کول پر هغه باندې ژغ پورته کول په زوره خبرې کول دا یو ډول بې ادبي ده تاسو د الله د پیغمبر په حضور کې بې ادبي مه کوئ خپل ژغونه مو د پیغمبر علیه السلام تر ژغ کښته کړئ خپل ژغ پورته کول دا یو ډول بې ادبي ده خصوصا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حضور کې په زور او په لوړ ژغ خبرې کول دا بې ادبي ده او همدا ډول الله عز وجل په دې آیاتو کې دوی ته خبرداری ورکړي که چیرې دا کار تاسې ونه کړئ نو ممکنه دا ده چې ستاسو نیک عملونه دې له منځه ولاړ سي دا یو ډول بې ادبي ده د پیغمبر علیه السلام په حضور کې بې ادبي ګستاخي دا لویه ګناه ده د یو داسې لویه ګناه د کیدلو په صورت کې کیدای سي د یو چا زړه مسخ سي د یو چا نیک اعمال له منځه ولاړ سي حتی تر کفره دې ورسېږي او درېمه خبره لا دا هم پکې شوې ده چې تاسو کله د پیغمبر علیه السلام سره خبرې کوئ نو په عادي ډول به داسې خبرې نه ورسره کوئ لکه څرنګه چې تاسو یو د بله خبرې سره کوئ یو وار یو یوه خبره وکړي بیا بل خبره وکړي بلکې تاسو به په خبرو کې ادب ساتئ ادب دا دی چې خپل ژغ به د پیغمبر علیه السلام تر ژغ کښته کوئ او لکه د نورو سره چې خبرې کوئ په هغسې ډول نه بلکې د ادب او د نرمۍ په چوکاټ کې به خبرې کوئ دا حکم الله عز وجل نازل کی او په عموم کې ټول انسانانو ته دا پیغام ورکی چې د خبرو لپاره ادب پکار دی هر څوک چې خبرې کوي د خبرو لپاره خپل آداب شته څو ادبونه دي یو کوچنی کتاب شته اسلامي آداب زموږ د مدرسې لخوا چاپ شوی دی که چا نه یې پیدا کړی پیدا دی کې په دې کې د ژوندانه ټول آداب شته زه چې یو باعزته انسان سم خلق زما پر خبرو غوږ ونیسي خلق ماته احترام ولري نو خو زه حتما باید دا خبرې د ادب په چوکاټ کې وکم خبرې څو ادبونه لري هغه ادبونه مطالعه که زده یې که عملي یې که نو بیا به ستا ښې خبرې خلق به ستاسو خبرو ته د قدر په سترګه ګوري په هغه کتاب کې د لارې اداب دي د مسجد اداب دي د مقبرې و هدیرې اداب دي او د قریبانو سره په کور کې د کور د ژوند اداب دي تاسو په ژوندانه کې چې کم ضرورتونه دي د هغه ادب پکښې بیان شوي دي نو د خبرو ادبو کې یو ادب دا هم ښودل شوی دی چې ته کله خبرې کوې دا خبرو کې به آواز دومره نه لوړوې دا د په خبرو کې آواز لوړول دا یو ډول بې ادبي ده او دومره قدر قرار هم پکار نه دی چې ستا په خبرو دې څوک پوه نه شي دا د خبرو ادب دی او کله چې خبرې کوې په خبرو کې به دا خپل ځان ته دومره حق نه ورکوې چې خبرې دې شروع کړي او شروع کړي د چا پر هغې غوږ نه ایږدې کله چې تا ته یو څوک خبره شروع کړي ته داسې په خوله کې ورولویږه وایا داسې ده بس خپله خبرې کوې د چا ده نه اورې دا هم یو ډول بې ادبي ده ډېر خلک دا عادت لري چې دا خپلې خبرې کول یې ډېر خوښېږي د چا خبرې نه اورې حتی داسې کسان شته چې یوه خبره شروع کړي دی په خوله کې ورولویږي بیا خبره شروع کړي دی په خوله کې ورولویږي هغه نو معقول کس عباره چوپ پاتې وایي دا کس د خبرو ادب نه دی زده ځکه زه چې هر څه ورته وایم د هغه څخه دی استفاده نه شي کولی نو بس ښه ښه ورته لرې در پایه پورې دا یو ډول بې ادبي ده ادب دا دی چې تاسو کله خبرې کوئ دومره څه ووایاست چې وایه وري هم هغومره څومره خبرې اوري هغومره وایه څومره چې وایاست هغومره اوري او د چا پر خبرو باندې خپلې خبرې مه ډېروئ دې ته ورته نور ادب د خبرو هم شته نو په دې آیاتو کې الله عز وجل و خپل و بندگان ته د خبرو آداب هم ور وښودل کله چې آداب یو څوک زده کړي دا د خپل ځان اصلاح د ډېر وخت یو څوک اصلاح نه وي ځان ته پام نه وي راځو د آیات ترجمې الله عز وجل فرمایي یا ایها الذین آمنوا اے هغه کسانو چې ایمان مو راوړی دي پر الله او پر رسول او پر ورځ د قیامت باندې لا تقدمو تاسو مه وړاندې کیږئ بین یدی الله په مخ کې د حضور د الله او د رسول بین یدی دا اصلا دغه د لاسو په منځ کې چې کوم شی دې ته ویل کېږي بین یدی الله و رسوله یعنی د الله او تر رسول مخکې کېږي ما یعنی یو عمل چې کوي مخکې چې د الله حکم واوري مخکې چې د الله د رسول حکم واوري خپل د ځان سره یې واره فیصله مه کوئ چې زه به داسې کوم دا یو ډول بې ادبي ده
لکه ابو بکر رضی الله عنه عمر رضی الله عنه چې کله دغه کس په انتخاب کې او د بل خبرې سره شروع کړ الله منع کړل چې تاسو د الله د پیغمبر پر خبره غوږ ونیسئ چې هغه څه درته وایي د هغه د هدایت مطابق کار وکړي او همدا ډول دا پیغام هم خلکو ته ورکول کیږي. یو کس ته چې یو حادثه پیښه شي نو دی اول وارې څه کوي د دې حادثې د اورېدلو په وخت کې فکر وي د دې حادثې په مقابل کې به دا کار وکم او دا کار به وکړم دا تدبیر به وسنجوم دا تدبیر به وسنجوم د چا سره مرسته وغواړم د چا سره به مشوره وکړم. دا خپل کار د الله او تر رسول وړاندې کول دي. یو تاته چې دا مشکل پیښ شو د الله دین ته حواله کړه چې ماته داسې پیښه وسول دین ماته څه هدایت کړي شریعت ماته څه هدایت کړي د هغه مطابق د شریعت په رڼا کې بیا تدبیر جوړ کړه. واتقوا الله او د الله څخه وویریږي ان الله بیشک الله جل جلاله سمیع و زیات اوریدونکی دی ستاسو هرې خبرې لره عالم زیات علم لرونکی دی ستاسو پر هر کار باندې. یا ایها الذین آمنوا ای هغه کسانو چې ایمان مو راوړی دی پر خدای او پر رسول او پر ورځ د قیامت باندې لا ترفعوا تاسو مه پورته کوئ اصواتکم اوازونه خپل فوق صوت النبی د پاسه د اواز د پیغمبر علیه السلام ولا تجهروا تاسو په زوروالی مه کوئ له دې پیغمبر علیه السلام لره بالقول په وینا سره په زوره وینا مه ورته کوه که جهری بعضکم لکه په زوروالی د ځینو ستاسو لبعض بازو او ځینو نورو لره تاسو چې خپله ځینې او د ځینو سره خبرې کوئ اوازونه مو پورته کړي وي یو د بله یوار یو په زوره خبره وکړي بیا بل وکړي په عادي ډول د الله د پیغمبر سره داسې خبرې مه کوئ. او که چیرې دا کار ونه کړي نو امکان د دې شته چې ستاسو اعمال دې خراب خراب بس ان د دې لپاره دا کار وکړي ا لا تحبط اعمالکم چې ستاسو هغه نیک اعمال خراب نه شي او انتم لا تشعرون تاسو به خبر نه یاست بیخي به ناخبره یاست چې ستاسو اعمال به له منځه تللي. دا خو منع سول د اواز د پورته کېدو څخه او د ژغ د کښته کولو هدایت په دې آیات کریمه کې بیا د هغه کسانو ستایش او صفت دی څوک چې د الله د پیغمبر په وړاندې خپل ژغونه کښته کوي یعنی ادب چې هر څوک کوي د هغو ستایش. ان بېشکه الذین هغه کسان یغضون چې کښته کوي اصواتهم اوازونه خپل عند رسول الله فنيز الله در رسول اولئك دغ كسان چدي الذين هغ كسان دي امتحن الله چ ازم يلدي الله عز وجل قلوبهم نزرون ددي يان دي ثابت كدي دي زرون ددي للتقوى دفار د تقوى لهم دي لر مغفرة مغفرة تي ده الله دلوري واجر عظيم او دير لوي مزدوري ده الله دلوري ورتستا ده هغ كسان لفار چ هغ خلق د خبر ادب ساتي او ته الله عز وجل تا اعلان و ان الذين ينادونك من وراء الحجرات اكثرهم لا يعقلون. دا آیات کریمه او دا ورپسې آیات کریمه دا هم د بنو تمیم قوم د خلکو په اړه نازل سوی دی. بنو تمیم قوم چې مخکې یادونه وشوه دا قوم یو څو کسان راله د پیغمبر علیه السلام و مسجد ته د پیغمبر علیه السلام مسجد ته د غرمې پر مهال راورسېدل. دا مهال پیغمبر علیه السلام خپل کور ته تللی و او د بیبیانو مطهراتو په حجرو کې و. نو دی چې کله راورسېدل په نبوي مسجد کې پیغمبر علیه السلام نو نو د پیغمبر علیه السلام د کور حجرې او کوټې چې وې د هغو مخ ته ودرېدل په لوړ آواز یې نارې کړې او بې ادبه یې داسې اوازونه پورته کړلې یا محمد اخرج الینا ای محمد صلی الله علیه وسلم موږ ته راووځه موږ ستا سره خبره ده. کله چې دی دا کار ترسره کړي دا د دې یو ډول بې ادبي وه. الله عز وجل دا ادب په دې آیاتو کې وښودی چې کله تاسو د الله د پیغمبر د حجرو شاته یا مخته درېږي او اوازونه کوئ تاسو نه پوهیږئ ادب درته معلوم نه وي چې د الله د پیغمبر نوم په سپکه یادول او وکور ته نارې وروهل او هغه را ایستل دا د ادب خلاف خبره ده. نو په دې لحاظ باندې دا کار تاسو مه کوئ. ښه دا ده چې تاسو صبر وکړئ تر هغه مهاله چې پیغمبر علیه السلام تاسو ته راووځي او بیا تاسو خبره ورسره وکړئ. نو په دې لحاظ باندې د علم لپاره که څوک علم زده کوي نو د علم اصلي سرچینه خو پیغمبر علیه السلام دی. د پیغمبر علیه السلام وروسته د ده جاینشینان علما دي صحابه و تابعین و مجتهدین و سلسله پر سلسله باندې. نو څوک که علم زده کوي
او څوک کده یو مسلې زده کړه د عالم څخه کوي نو د هغه لپاره تفسیر آداب دا لیکلی دي چې څنګه چې هدایت صحابه و ته الله عز وجل کړی و هغسې به آداب دی هم عملی کوي د آواز پورته کوالی به نه کوي او نارې به نه وایي او د خپل استاذ نوم به په بې ادبۍ نه یادوي. د علم آداب چې زده کړل سي، د تعلیم آداب چې زده کړل سي، بیا هغه علم او تعلیم مؤثر هم. ان الذين ينادونك من وراء الحجرات اكثرهم لا يعقلون. ان بشك الذين هغه کسان ينادونك چې آواز کی تا ته اے پیغمبر من وراء الحجرات د شا طرف څخه د حجرو اکثرهم اکثر د دې لا يعقلون دی نه پوهیږي. اکثر یې ځکه یاد کړل چې ډېر خلک داسې نه وه، په دې کې ځینې داسې وه چې هغو نارې نه وهلې. دې چې نارې کړلې د هغو په وجه نورو هم ورسره نارې کړلې. ځینې پکښې پوه وه د پیغمبر علیه السلام حجرې د کور حجرې دا د نبوي مسجد سره نږدې وې. د پیغمبر علیه السلام نه بیبیانې وې او دا نه سره بیبیانې، د هرې یوې لپاره یوه یوه حجره وه او د دې حجرې دیوالونه د خټو څخه جوړ وه. پر سر باندې د خورما و لرګي پراته وه، خاشه ورباندې پرتې وې او پر دروازو باندې د وړیو څخه یو ډول ټوکر و، دا پردې به ورباندې ځړېدلې. او دا حجرې د پیغمبر علیه السلام تر وفات وروسته هم ودانې وې. کله چې د امویانو د خلافت په سلسله کې ولید بن عبدالملک واک ته ورسېدې، دغه حجرې ونړولې او په نبوي مسجد باندې یې ګډې کړلې. کله چې د پیغمبر علیه السلام حجرې ولید بن عبدالملک چې خلیفه و او امیر و هغه نړولې، نو په ټوله مدینه منوره کې پر مسلمانانو باندې یو ډول غم مسلط و چې د الله د پیغمبر د ناسې ځایونه نړیږي، دا د دې دپاره ډېره لویه د غم خبره وه. په هر صورت په نبوي مسجد باندې یې ګډې کړلې. نبوي مسجد غټ شو او د خلکو دپاره چې خلک ډېر لمونځونه پکښې وکړي. په هر صورت دا بنو تمیم قوم چې دا کار وکړي هغو ته او بلکې ټولو انسانانو ته د الله دا هدایت کړي چې د الله د پیغمبر په وړاندې به داسې غږونه نه پورته کوي. ولو انهم صبروا، ولو که چیرې ان په تحقیق سره هم دوی صبرو صبر کړی وای حتی تر داسې اندازې پورې تخرجو چې ته راوتلی وای اے پیغمبره الیهم و دوی ته لکانه وای به خیرن بهتر به وای لهم دوی لره. والله الله جل جلاله غفور زیات بخښونکی دی، رحیم زیات مهربانه دی. دی چې پر دې کار باندې د الله عز وجل څخه مغفرت وغواړي، الله عز وجل عفو ورته کوي او آینده به بیا ادب ساتي. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. دا آيات كريمة بل كده بس سو آياتنا دا تريوي واقعي پور تعلق لري. واقع دا سوى چه دا يو قوم عمير چه حارس بين اغدرار بين ابي اغدرار نميدي، دا حارس یو ورځ پیغمبر علیه السلام په حضور کې حاضر سو او ایمان و اسلام یې قبول کی. دا د بنی المستلق قوم سردار و. د بنی المستلق قوم سره چې د پیغمبر علیه السلام غزا وسوه، نو د بنی المستلق قوم په مقابل کې مسلمانان شبر یالی سوه. د دې څخه یې ډېر مریان او منجان یې ونیولې، مالونه یې ځینې ونیول. په دې منجانو کې یوه د دا حارس بینې اغدرار بین ابی اغدرار لور جویریا و. جویریا دا بیا ورسته د پیغمبر علیه السلام بی بی و، بی بی جوریا رضی الله عنها. دا چې کله ونیول سوه او دا بیا یو صحابي ته په خپله برخه کې ورغله، یوه مینځه وه په برخه کې ورغلل. بیا هغه صحابي مالونه یا بعض صحابه و ازادول د مال په بدله کې. دا صحابي هم دا جویریا رضی الله عنها ته وویل چې ته ماته دومره مال راکړه، زه به تا ازاده کړم، خپل وطن ته به ولاړه شه. هغه جویریا رضی الله عنها راغله پیغمبر علیه السلام ته عرض وکړي چې اې د الله پیغمبره، زه د خپل قوم بنو المستلق د سردار لور یم او دا صحابي زمین زه راویستلی یم او زما سره مال نشته. پیغمبر علیه السلام هر کار چې کاوه په هغه کې به ډېر حکمت و. پیغمبر علیه السلام په نکاح کې چې نه دانې بیبیګانې وې، دا ټولې بیبیګانې پیغمبر علیه السلام د یو مصلحت پر بنیاد په نکاح اخیستې وې. او ټولې کونډیانې وې د پیغمبر علیه السلام بیبیانې، یوازې حضرت عایشه رضی الله عنها دا کونډه نه وه، دا ابوبکر رضی الله عنه لور وه. نور ټولې بیبیګانې پیغمبر علیه السلام کونډیانې په نکاح اخیست او هر نکاح چې یې کول په هغه کې به یې حکمت. او دغه نکاح چې دا اوس بیان کیږي په دې کې هم دا حکمت.
نو پیغمبر علیه السلام ورته وویل چې زه به ستا مال چې صحابي پر تا ایښی دي هغه به ورکړم، تا به ازاده کړي، زه به ستا سره نکاح وکړم. جویرې رضی الله عنها وویل چې در دې به نو ماته کله د خوشحالۍ خبره وي چې د الله د پیغمبر په نکاح کې زه راسم. نو پیغمبر علیه السلام هغه صحابي ته مال ورکړي. جویریا رضی الله عنها د پیغمبر علیه السلام په نکاح کې سوه. پیغمبر علیه السلام چې دا نکاح وکړل، اصلا مقصد یې دا و چې بنو المستلق قوم دا ډېر غټ سرکشه قوم و، او د دې زړونه راماتېدل د اسلام و لوري ته، او د مسلمانانو سره دغه کرکه او نفرت له منځه تلل چې غټ جنګ د بنو المستلق او د مسلمانانو په منځ کې وسو، او بنو المستلق قوم یې ما تحت اثر کړي. نو پیغمبر علیه السلام چې دا نکاح وکړه، صحابه خبر سوه چې بنو المستلق قوم د پیغمبر علیه السلام په سرګنۍ سوه، او د بنو المستلق قوم سردار د پیغمبر علیه السلام خسر سو. نو په دې لحاظ باندې په سلګونه مریان ور آزاد کړل بنو المستلق قوم ته. د بنو المستلق قوم ریان چې آزاد سوه، د هغو په زړه کې هم محبت د مسلمانانو سره پیدا سو، او دومره محبت ډیر سو چې ټولو په یوه آواز سره د اسلام دین ومانی، او ټولو لمونځونه شروع کړل، او د الله عز وجل د دین اصول یې ټول عملي کړل. دا کار چې پیغمبر علیه السلام کاوی، دا نکاح چې کول، مقصد یې هم دا و چې بنو المستلق قوم دا د اسلام دین ته راسي، او د اسلام په دین باندې مشرف. هغسې هم وسوه. که دا کار نه وای سوی، امکان د ډېر ډېر و چې بنو المستلق قوم په زړو کې هغه خیره پاته وای، تر ډېره وخته دې د مسلمانانو سره د عزت و عناد وای، او مقابلې دې کړې وای. په هر صورت بنو المستلق قوم چې پاک مسلمانان جوړ سول، نو سردار یې حارث بن اغدرار بن ابي اغدرار چې د جویریه رضی الله عنها پلارو او د پیغمبر علیه السلام خسرو، دا د پیغمبر علیه السلام په حضور کې حاضر شو چې د الله پیغمبر د اسلام د بناو څخه یوه بنا زکات ورکول دي، زه به د خپل قوم څخه د زکات مالونه راټول کړم. ای د الله پیغمبره، ته ماته وښیه چې څومره مال راټول کړم، او تاسو خپل قاصد څه وخت رالیږئ. پیغمبر علیه السلام وخت او نیټه ورته وښودل. پر هغه نیټه باندې پیغمبر علیه السلام یو قاصد چې ولید بن عقبه نمیدی دا یې ورولیږي. قاصد چې لا رسېدلی نه و، حارث بن ابي اغدرار مالونه د خپل قوم د ټولو څخه د زکات مالونه راجمع کړل، سره یو ځای کړل، او په دې انتظار و چې کومه ورځ قاصد راسي او دا ټول مالونه ورته تسلیم کړي. ولید بن عقبه ته بیا تر اسلام مخکې د بنو المستلق قوم سره یو څه دښمني درلوده. کله چې پیغمبر علیه السلام دی بنو المستلق قوم ته ولیږي، پر لارې فکر وکړي چې د بنو المستلق قوم سره خو ستا بدي ده، نو کورلی هغو قتل کړلې. بس یو دم ایوان په زړه ننوتې، رالی پیغمبر علیه السلام ته وویل چې ای د الله پیغمبره، بنو المستلق قوم هغه ټول مرتدان ګرځېدلي و، زکات یې نه ورکاوه، زما د قتل اراده یې وکړه. پیغمبر علیه السلام ته چې دا خبره ورسېده، پیغمبر علیه السلام د خالد بن ولید رضی الله عنه په واسطه یو غټه مجموعه فوج د صحابه و تیار کړي، او ورته ویې ویل چې ته ولاړ سه، ښه تحقیق وکړه چې دا موضوع به تر کومه اندازې رښتیا وي، که نه و مرتدان سي و د دې قوم سره مقابله وکړه. حارث بن ابي اغدرار هلته چې ده خپله محاسبه وکړل چې هغه قاصد چې پیغمبر علیه السلام کومه ورځ راښودلې او په هغه ورځ نه رالی، نو ممکن پیغمبر علیه السلام پر یو خبره ناراضه سوی چې قاصد یې نه راواستوي. نو دستی یې هغه مالونه ټول سره راجمع کړل، سره د څو نورو مسلمانانو چې د بنو المستلق قوم د پیغمبر علیه السلام پر لورې را روان سو. د دې خوا څخه خالد بن ولید په مخه ورغلی سره د یو لوی جماعت، او د اخوا څخه حارث د بنو المستلق قوم سردار په مخه ورغلی سره مخ په مخه سو. حارث رضی الله عنه پوښتنه وکړه چې یا خالد بن ولید، ستاسو دا پوج پیغمبر علیه السلام چاته لیږي؟ خالد بن ولید ورته وویل چې دا پوج ستاسو پر طرف لیږي. ول څه پیښه ده؟ څه واجه ده؟ آیا پیغمبر علیه السلام موږ څه پر یو څه واجه په یو څه خبره ناراضه سوی دي؟ خالد بن ولید ورته وویل چې د الله د پیغمبر قاصد تاسو ته درغلی و، تاسو د هغه د قتل منصوبه وتړل، او تاسو خپله ټول مرتدان ګرځېدلي یاست. نو څوک چې مرتدان سي او د الله د پیغمبر په مقابل ودرېږي، د هغه په وړاندې د الله د پیغمبر د جهاد اعلان دی. حارث رضی الله عنه ورته وویل چې یا خالد بن ولید، زما د په هغه الله قسم چې محمد صلی الله علیه وسلم یې په حق په پیغمبرۍ لیږلی دي، چې نه قاصد راغلی دي او نه موږ مرتدان ګرځېدلي یو، او ټول لمونځ ګزار، لمونځ کوونکي یو، د الله عبادت کوونکي یو. حارث
او خالد بن ولید بیرته د پیغمبر علی السلام حضور ته راغله. کله چې راورسېدل الله عز وجل دا آیاتونه نازل، د حارث خبره یې تایید کړل او پیغمبر علی السلام ته امر وکی، صحابه ته هدایت وکی، ټولو ته دا امر وکی چې هره خبره چې تاسو ته راورسېږي د تحقیق پرته یې مه منئ. چې هیڅ یو څوک یو اطلاع درته راوړي هغه خبره عملي کړي، یو تحقیق وکړي، بیا اقدام د هغه کار وکړي. په یو بل روایت کې بیا داسې راغلی دی چې خالد بن ولید کله خپل مجموعه د صحابه اوبو تلل، حارث په مخه نه دی ورغلی، بلکې د شپې یو ځای دیره سو سهار یې پټ د جاسوسانو په ډول څه صحابه واستول چې تاسو د بن المستلق قوم کې دننه حال معلوم کړي چې څه حال دی. هغه صحابه چې ولاړه دننه د بن المستلق قوم په منځ کې وکتل، هغه ټول مسلمانان وه او ټول لمونځونه کول، ټول د الله احکام یې منل. نو بیرته راغلل پیغمبر علیه السلام ته وویل چې دا خبر موږ ته غلط رارسېدلی دی، الله عز وجل دا آیاتونه نازل کړل. په دې آیاتو کې دا خبره ثابته کړل او په عام ډول باندې ټولو مسلمانانو ته یو هدایت وکړي چې هر وخت تاسو هره خبره په پټو سترګو مه منئ. ځکه الله عز وجل فرمایي یا ایها الذین آمنوا، اے هغه کسانو چې ایمان وراوړی دی پر الله او پر رسول او پر ورځ د قیامت باندې، ان جاءکم کراتل وکي و تاسو فاسقون یو فاسق بنبئن په یو خبر سره، فتبینوا فاستاسو تحقیق کوي، تحقیق کوي د تحقیق وروسته بیا اقدام کوي. ان د دې دپاره تصیبو ای لا تصیبو، چې تاسو ونه رسېږئ قوما یو قوم ته بی جهالت په ناخبرتیا سره، فتصبحوا فاستاسو به وګرځېږئ علامه په هغه کار باندې فعلتم چې تاسو کړی دي نادمین پشیمانه. بیا به ستاسو یو کار سوی او تاسو به قوم ته رسېدلی یاست، جنگ به مو ورسره کړی او بیا به پر دې خپل کار باندې پشیمانه یاست. وعلمو، تاسو پوه سئ، ای اصحابو، ان بې شکه فیکم په تاسو کې رسول الله، رسول الله دی. دا بیا نور هدایت دی د اصلاح لپاره، اداب دی. هغه دا چې صحابه ته هدایت کی چې که تاسو کله د پیغمبر علیه السلام ته یو مشوره ورکی، نظر ورکی او هغه ستاسو خبره ونه مني، لکه په دغه موضوع کې چې صحابه ډیر پر جذبه راله چې کله دا خبر ور ورسېدی چې بنو المستلق قوم دا مرتدان سوي دي، صحابه یو دم په جذبه سول چې دا څنګه کار سوی دی چې دی مرتدان سوي، او موږ دا خلک نه پرېږدو، موږ حتما جنګ ورسره کوو، مقابله ورسره کوو. پیغمبر علیه السلام اجازه نه ورکوله چې تاسو دا کار مه کوئ، بلکې یو وار به د دې کار تحقیق وسي، زه به خالد بن ولید واستوم، هغه به حال راوړي، بیا به وروسته فیصله کوو. صحابه په دې خپل کار باندې ډېر اصرار کاوه. الله عز وجل په دې آیت کریمه کې هدایت ورته وکړي چې تاسو پر خپله خبره ټینګار مه کوئ، د الله پیغمبر خو ستاسو سره مشوره کوي، البته که ستاسو په خبره کې اطاعت ونه کړي، ستاسو خبره ونه مني، نو تاسو ناراضه کېږئ مه. ځکه که ډېر وخت به داسې وي چې حقیقت به پیغمبر علیه السلام ته به معلوم وي، تاسو به پر یو بله خوا روان یاست، او پیغمبر علیه السلام که ستاسو اطاعت وکړي، تاسو به یو لوی مشکل او لوی تکلیف ته ورسېږئ. لکه په دا موضوع کې که پیغمبر علیه السلام د دې اطاعت کړی وای، د دې خبره یې منلې وای، یو دم یې پر بنو المستلق قوم باندې حمله کړې وای، صحابه به بیا پښیمانه نه وای، ارمان به یې نه کولی چې اله موږ د یوه کس خبره ومنل، دا مسلمان قوم دی، لمونځ کوونکي قوم دی، زکات جمع کوونکي قوم دی، د الله د امرونو منونکي قوم دی، د دې وینې موږ ته کړلې، نو بیا به پښیمانه وای. نو ډېر وخت تاسې داسې کوئ چې پیغمبر علیه السلام څه امر درته وکړي هغه منئ، تاسو پر دې اصرار مه کوئ چې پیغمبر علیه السلام دې ستاسو اطاعت وکړي، ځکه که ستاسو پیغمبر علیه السلام اطاعت وکړي داسې مشکل به جن پیښ. وعلمو، تاسو پوه سئ، ای مسلمانانو، ان بې شکه فیکم په تاسو کې رسول الله، رسول د الله دی. لو یطیعوکم، که چیرې اطاعت وکړي ستاسو، فی کثیر من الامر، په ډېر د کارو کې، لعنتم، تاسو به په مشقت کې واقع سئ. لکه په دا خبره کې چې پیغمبر علیه السلام ستاسو خبره منلې وای، بلا تحلیله حمله پر دې قوم کړې وای، نو تاسو په سختی کې واقع سوي وای. ولیکن دون خبره د الله، الله جل جلاله حبب، شایسته کړی دی، محبوب کړی دی، الیکم، تاسو ته، الایمان، ایمان ای محبوب ګرځولی دی تاسو ته، وزینه، او شایسته کړی دی هو دا ایمان، فی قلوبکم، په زړو کې ستاسو، وکره، او بد کړی دی، الیکم، و تاسو ته، الکفر، کفر یې تاسو ته بد ارزولی دی، او ستاسو په زړو کې بد معرفي کړی دی، والفسوق، او فسق ستاسو په زړو کې بد ښودلی دی، والعصیان، نافرمانی یې بده ښودلې ده تاسو په زړو کې، د کفر و فسق و عصیان څخه بد وړي. دا د الله فضل دی چې داسې درسره کړي. او څوک چې داسې کوي، اولئک، دغه کسان چې دی هم دی الراشدون، رهنمایان دي، یعنی پر لارو برابر دي،
او پر سیده لار باندې روان دي او دا کار چې الله عز وجل ستاسو سره کړی دي دا فضل دا فضل دی من الله د الله د لورې څخه و نعمت النعمت د الله د لورې څخه والله الله جل جلاله عليم ذات علم لرونکي دي حاکم ذات حکمت څښتن دي د دې آیات څخه وټول مؤمنان ته څو هدایت پکار دي یو هدایت تا پکار دي چې خصوصا زموږ په ټولنه کې دا شی ډېر سته تا ته یو څوک خبره وکړي چې پلانکي سړی ستا په اړه باندې داسې ویل نو ته دسې په زړه کې دا سړی څه خوابدي کېږم دسې د هغه سړي په ضد باندې اقدام مه کوه د الله د قرآن دغه امر دی فتبینو ولاړ څه تحقیق وکړه معلومات وکړه وروسته نو بیا وګوره چې ته څه کوې او په پټو سترګو باندې په اسلام مه کوه ډېر وخت داسې وي چې یو کس و بل کس ته خبره کړې چې پلان کس ستا په اړه داسې ویل ته په کلونو کلونو دغه څه خوابدي یا ناببره د هغه په ضد باندې یو اقدام وکړي لو دښمني ځینې جوړه سي دا شی په کار نه دی تحقیق په کار دی او دې شي ته کلک متوجه کېدل په کار دی هغه کس ته خو بیخي په کار ده چې یو څوک د یو چا په اړه خبره وکړي دی دې نه وایي فساد دې د مسلمانانو په منځ کې نه کوي منافقت دې نه کوي چغلګري دې نه کوي داسې کس الله عز وجل نه بخشي هره د فضل شپه چې راسي دا کس ځینې بې برخې خو که هغه کس دا کار هم وکړي نو تاسو ته پکار دا ده چې تاسو تحقیق پلټنه وکړي د تحقیق پلټنې وروسته بیا اقدام وکړي په پټو سترګو یې مه کوئ دلته الله عز وجل چې فاسق یاد کړی دی هغه پر صحابه باندې د فاسق اطلاق نه کېږي هغه فاسق نه و بلکې یوازې د هغه خبره د ده خپل اجتهاد او فکر و د خپل فکر او اجتهاد نه داسې چې هغه مرتد و یا فاسق و یا ګناه ده کړې وه بلکې هلته د فاسق څخه ناقبول شده خبره والا کس او تاسو ته که چېرې دغسې یو کس خبره وکړي چې هغه نه یې پوه سوی یا قصدن فاسق وي یا چغلګر وي نو تاسو تحقیق ځینې کوي او په دې خبره کې ډېر تحقیق تفسیر کړی دی کلکه توجه ورته په کار ده چې د خپل ژوند تریخ نه کړي او نه د بل مسلمان ژوند تریخ په دې پسې دوه آیاتو کې الله جل جلاله یو بل حکم بیانوي هغه حکم دا دی که دوې مسلمانې ډلې یو د بله په مقابله سره اخته سوې نو د دې په منځ کې عام مسلمانانو ته پیغام دی او عام مسلمانانو ته هدایت دی چې دوی تر مابین صلح وکړي په دې کې یو څه تحقیق شته هغه تحقیق دا دی چې دغه دوې ډلې چې سره اخته سوې دي دا کله داسې وي چې امیر المسلمین امام المسلمین د مسلمانانو امیر چې هر څوک وي د هغه څخه یوه به هغې ډله وي یوه د هغه اطاعت کوونکې ډله وي یا دواړې اطاعت کوونکې ډلې وي یا دواړې باغیانې وي په هر صورت د هر یوه لپاره جلا جلا احکام که به هغې ډله وي د هغه حکم دا دی چې اول به د هغه څخه سلاوي واخیستل سي او بیا به بندیان کړل سي تر هغه وخته چې توبه واس او بیا دې د هغه بلې ډلې سره صلح ور وکړل سي او که دواړې اطاعت کوونکې ډلې وي د دواړو تر مابین دې صلح وسي د صلح وروسته بیا که هر یوې ډلې بغاوت وکړي نو بیا دې د عام مسلمانان د هغه ډلې په مقابل کې کلک ودرېږي چې باغیتوب یې کړی دی بغاوت یې کړی دی او د هغه ډلې په مقابل جنګېدلی دي چې هغو بغاوت نه دی کړی دا یو عمومي حکم د مسلمانانو په منځ کې چې کوم اختلاف پیدا سي دا هدایت الله دی چې د دوو مسلمانانو تر مابین یا د دوو مسلمانانو ډلو تر مابین چې کوم مخالفت چند جګړه راله تاسو څه وکړي صلح یې وکړي او هر کله چې د هغه یوه ډله هغه وعده ماته کړه صلح یې ماته کړه دا بلې ډلې ملاتړ وکړي ځکه الله عزوجل فرمایي وإن طائفتان أو كثير دوير دلي من المؤمنين دا مؤمنان اقتتلوا دي جنگ وكي جنگ وكي بخبل منز كي جگڑا يا وكرل فاصلحو تاسو صلح وكي بينهما پا منز كي دا جير دوردولو دا صلح ورستنو فإن بغت كثير بغاوت وكي إحداهما يوية دلي دا جير دوردولو سخال الأخرى فراغ بلي دلي باندي فقاتلو فستاسو وجنگيجي مقابلة وكي التي دا هغ دلي سر تبغي چي بغاوت كي بغاوت کوون کې ډلې تکلک ودرېږي د هغه مظلومې ډلې په خوا کې ودرېږي حتی تر هغه وخت پورې تاسو سره وجنګېږي تپی اچ دی رجوع کی الى امر الله و امر تد الله فان فاعت پس کچیر دی رجوع وکړل فاصلحوا بینهما فمنس کی د دې صلح وکي بالعدل فعدلوا په انصاف سره ظلم مور باندې کوي و اقسطوا انصاف وکي ان الله بشك الله جل جلاله يحب المقسطين مقسطين يعني عدل كون كي انصاف كون كي خوشي دا دوی دلی دا دوارا خپل جز وگنی مسلمانان ورونه وگنی دا سی صلح وروکی دا سی ما کوی چه دوی دلی یا دا قوم پا واجه یا دا منطقه پا واجه بانی مراعات وکی اغا بل دل وچه کوی دا عدل و دا انصاف پر بنیاد بانی دا ایمان و دا عقیده پر بنیاد بانی دا دی تر من صلح وکی او دا صلح یواج دا جدل و تر منز نه دا یو عام اصل دی مسلمانان رو ما بیز کی او ه
هر صلح چې وس هغه شرعي فیصله هم ده، ځکه کله د دوه کسانو تر مابین مخالفت وي، دواړه که شریعت ته حواله سي په شریعت کې خو د دوی په اړه حکم سته، یو به ملامت وي او یو به پر حق وي. ملامت به هغه بر حق کس ته خپل حق ورکوي، او که چیرې عام مسلمانانو د دوی په منځ کې صلح وکړي، یو څه یې یو ورتېر کړي، یو څه یې بل ورتېر کړي، دا فیصله هم شرعي فیصله ده په شریعت کې، دا نه ماتېږي. یو کس که ملامت و، یو کس که پر حق و، د دوی په منځ کې که چیرې نورو مسلمانانو صلح وکړل، دوی بیا مراجعه شریعت ته نسي کولی، دا فیصله بیا نسي ماتولی. دا شرعي حکم دی، ځکه الله عز وجل د صلح هدایت و مسلمانانو ته کړي. انما نه ده، بلکې دا خبره ده، المؤمنون مؤمنان چې دي اخوتن، ټول سره ورونه دي. فاصلحوا فاستاسوا صلح وکي بین اخویکم، په منځ کې د ورونو ستاسو. واتقوا الله، د الله عز وجل څخه وویریږي، لعل شایکم تاسو ترحمون، پر تاسو دې رحم وکړل سي. هر چیرې چې مسلمانان په جنگ جګړو مخالفت سره اخته دي، دغه سې مه پرېږدي، ځان بې تفاوته مه پرېږده، ګډون پکښې وکړه، صلح د دوی په منځ کې وکړه، اتفاق و اتحاد راوله، د یو ورورګلوۍ فضا رامنځته کړه. سبحانک اللهم اشهد ان لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین.